رحمان بابا وایي چې زه د یار په درد و غم کې غرقاب خوښ یم، په دا اور کې بې طاقت و بېتاب خوښ یم. که ډوبېږم په اوبو که په اور سوځم، د سرو شونډو په آتش و په آب خوښ یم. چې د یار د خط و خال نښې پکې وي، ځوړند سر په مطالعه د کتاب خوښ یم. تر دا پوچه گفتگو چې زه یې اورم، په نغمه په ترانه د رباب خوښ یم. د ریا تر ناقبوله عبادته، د ساقي په میو مست و خراب خوښ یم. چې نه علم نه تسبیح نه تلاوت وي، له دې هسې بیدارۍ زه په خواب خوښ یم. خاموشي که هر څو لویه مرتبه ده، زه له یار سره په سوال و جواب خوښ یم. د یار ډېرې غمخوارۍ یم عاجز کړی، رحمان ځکه په خوردن د شراب خوښ یم.